بل مولوی صاحبانو د مرفوعاتو نه خبر دی وی خبر چاته ویلی کیږي هو المجردو دا هغه اسم مجرد دی هغه اسم دی چې مجرد به او خالی به د چا نه د عوامل لفظیو نه لفظي عوامل به پکې نه المسند به مسند به بوي دا مسند الیه بنوي المغایر للصفت المذکورت مغایر بیدا غ صفت سرا چکم صفت ذکر شا په تعریف د مبتدا کې بیودا ویل کنا وی صفت الواقعات بعد حرف النفی والف الاستفهام نو دا بداغي صفت سره څه شی وی مغایر بینو دي ته ویل کیږي خلاصه دا شو چې خبرم هغه اسم دی چې خالی بيد چانه د عوامل لفظیونه مسند به وی یعنی مسند بوي مسند الیه بنوي او داغه مخکې صفت سره چې کوم صفت ذکر شه په تعریف د مبتدا کې دغه سره بچوي د قیود فائدې ته تاسو راشي مولوی صاحبانو والخبر دی وی هو المجرد خبر هو المجرد ای هو الاسم المجرد داغه اسم دی چې مجرد بوي د عوامل لفظیونه د چانه د عوامل لفظیونه کله چې تعریف کې درته ویلي هو الاسم داغه اسم دی غرض د شارح پدې کې د فد اعتراض د ویل کتا دا اسم مقدر رو باسا او تقدیر خو مجاز د په تعریف کې او مجاز غیر اولاوی د راغه جواب کې خلاصه د جواب دادا زمونږ بحث چې روان دی نو دا په مرفوعاتو د اسم کې روان دی بحث مو چیرته روان دی مرفوعاتو د اسم کې بل ځکه خو نه وخت د مطلق مرفوع نه خو بحث نه کو بلکې بحث مو د چانه دی د اسم مرفوع نه دی نو اسم دی ځکه مراد نو ځکه مې راوېستم اوس به ورته وایي چې تعریف ستا معنی نشو د دخول د غیر نه دا دویم اعتراض تعریف کې د راغله خبر چاته ویلی کېږي دا مجرد بی د عوامل لفظیونه او دویم مسند بوي دریم مغایر بی د صفت مذکوره سره دا ټول تعریف د صادق د مولوی صاحبانو په یضربو زیدون باندې یضربو ګوره فعل مضارع ده او دې طرف ته چې د فعل ده او زیدون فاعل دی او ستا تعریف د خبر په صادق دی ولی یضربو مولوی صاحبانو مجرد دی د عواملو ناسبو جازمو دواړو نه یوم پې نشته صحیح شوه دویم مسند به ده یعنی مسند دی او دریم مغایر د صفت مذکوره سره هلته چې کوم صفت ذکر شغه خدا نه ده کنه او سره د دې نه چې خلک یضربو ته خبر نه وي بلکې یضربو ته فعل وي او زیدون ته فاعل وي نو تاسو راشي جوابو کې وی ویلي چې والخبر هو المجرد ای الاسم المجرد ایل نو اسم قید چې مو لګو نو یضربو ته نه او تعالی کې یضربو سره د دې نه چې دا تعریفات په صادق دي خدا اسم دی بلکې فعل دی نو اسم ولی مراد کې ته و اسم په قرینه د چا سره ده بحث سره بحث زمونږ په مرفوعاتو د اسم کې روان دی نه په مطلق مرفوع کې او کوم چرته بحث د مطلق مرفوع نه کوله نو تابع ویل شو چې دربو کې د درې وانه صفاتونه پراته دي په کار دا چې تورته څه شی وای خبره ګوره وتا هو المجرد وهو الاسم المجرد عن العوامل اللفظيه ولان الكلام كلام زمن په مرفوعاتو د اسم کې ده نو نه صادق کې علی یضربو په یضربو زیدون کې چې انه المجرد المسند چې دا مجرد ده او مسند به ده او مغایر د صفت مذکوره سره لانه ليس باسمنا المسند به دویم ویل مولوی صاحبانو المسند به نو تعبیر یو کې په ما یوقع به الاسناد ما یوقع به الاسناد غرض د شارح په دې عبارت سره د فد سوال دا دی چې المسند خو صيغه د اسم مفعول ده او متعدد بنفسه حرف جر سره نه نو دا ورستو چې دی به راوړی دی نو راوړل د دې به دي چې صحیح نه دی ولی دا به به حرف جر خو دې پر راځي چې لازمی فعل ور باندې څه شي متعدی نو د خپل بنفسه متعدی ده نو به ته ضرورت څه شی و دیر آگے جواب یو که خلاصه داده ما یوقع به الاسناد حاصل د جواب داده چې المسندو کې چې کوم ضمیر مستتر ده نو دا الاسم المجردو تنه دی صحیح راجع بلکې د دې المسند مصدر الاسناد تراجع ده نو اوس سوال راغی الکه چې دا به سله د المسندو نه ده بلکې د یوقعو ده نو المسند متضمن دی قال را نو معنا شو ای ما یوقع به الاسناد ما یوقع به الاسناد نو که څوک سوالو کې چې المسندو څنګه متضمن ګرځي قال را
چې وروسته وایي هغه متعدیت 50 سره په 50 سره صحیح ده. نو جواب علماء دا کړی دی. خلاصه د جواب دا دی، قانون دی، تقریر دا دی چې په هر ځای کې چې فعل او شبه فعل کې ضمیر راجي شي د دغه فعل او شبه فعل مصدر ته یو فعل وي یا شبه فعل وي او د دغه فعل یا شبه فعل ضمیر چاته راجي شي مصدر ته. لکه المسند کې اسناد مصدر دی او ضمیر مو چاته راجي کا د مصدر ته راجي کا، نو دا متضمن وي معنا د وقوع او د ایقاع لره. دا متضمن معنا د چا لره؟ د وقوع او د ایقاع لره. مثال لکه رستو براشي وقت حیل بین العیر والنزوان، نو حیله کې ضمیر راجي دی هغه مصدر ته چې حیلولت دی، نو معنا دا ده چې وقعت الحیلولت. وقعت نو دې ځکه مولوي صاحبانو څه شی ده ضمیر چا تراجع دی هغه مسند تراجع دی، نو د ایقاع تعبیر ذکر کو. ای ما یوقع به الاسناد واحترز به عن القسم الاول من المبتدا. دا مبتدا د قسم اول نه په دې سره څه شی وکړي احتراز وکړه، لانه ذکر چې د مولوی صاحبانو مسندا الیه لا مسند به، هغه مسند الیه ده مسند المغایر چې مغایر به د صفت مذکوره سره نو فی تعریف المبتدا دا قید ولګو. واحترز به عن القسم الثاني من المبتدا، د قسم ثانی د مبتدا نه په دې سره څه شی وکړي احتراز وکړه. ولک ان تقول المراد والمسند به الى المبتدا. غرض د شارح په دې عبارت سره په المسند به کې چې کوم اعتراض دغه جوابونه کول دي. حاصل دا دی چې به کې دا ضمیر راجع د اسم مجرد ته او رستو الی لفظ چې د مولوی صاحبانو مقدر دی، نو مطلب دا چې اسناد کړی شوی وي مبتدا ته. داسې به وایو ان تقول المراد به الى المبتدا، اسناد به مبتدا ته شوی یا وګرځو با په معنا د الی سره او ضمیر مجرور راجع ک مبتدا ته. وعلى التقديرين نو په دې سره قسم ثانی د مبتدا وزي یو او يكون قوله المغاير لصفه المذكوره تاكيدا. اوس دا چې مولوی صاحبانو دل تراغل په تعریف ته خبر کې چې خبر چاته ویل کېږي هو المجرد هو نو تاسو ته مولوی چې ابن عقیل تقریبا شپږ اقوال راخستې دي چې په دې دوانو کې عامل څوک دی. نو اوس دې تراشي درته وایي واعلم ان العامل في المبتدا والخبر، عامل په مبتدا او خبر کې هغه ابتدا ده. نو چې ابتدا شوه تجرید الاسم عن العوامل اللفظيه، تجرید الاسم هو المجرد عن العوامل اللفظيه. سمانه تجرید د اسم د عوامل اللفظيه لیسند الى شیء چې د اسناد یو شی ته وشي یا د اسناد دی وشي. نو ګور ورته اوس فمعنى الابتداء معنا د ابتدا چې د عامل او پچا کې په مبتدا او خبر دوانو کې رافع لهما، رفع ورکون کې وچالره، یعنی دوانو کې عامل معنوي دی چې هغه ابتدا ده، هم په خبر کې هم په مبتدا کې عند البصريين و اما عند غيرهم فنز د نور علماء باندې. فقال بعض ویلي دی ابتدا عامل ده په مبتدا کې او مبتدا به عامل ده پچا کې په خبر کې. نو چې ابتدا په مبتدا کې عامل شو نو مبتدا عامل څه شي شو معنوي، او چې مبتدا په خبر کې عامل کې نو د خبر عامل څه شي شو لفظي شو کنه، ځکه مبتدا خو په لفظ کې ذکر ده. دویم وقال الاخرون او چا بیا ویلي دي څوک مراد نه شیخ رضی ده ان كل واحد من المبتدا والخبر عامل في الاخر، هر واحد د مبتدا او خبر نه دا په یو بل کې عامل دي. وعلى هذا لا يكونان، نو بنا بیا په دې باندې نه کېږي دا دواړه مجردین د عوامل لفظیونه، مجردین د چانه نو چې خبر مبتدا کې عامل شي او مبتدا په خبر کې عامل شي نو د دې به عامل لفظي دی که معنوي. اوس خو لفظ شو یو په بل کې عامل شو، دواړه څه شی دي الفاظ دي. راځي مولوي صاحبانو واصل المبتدا التقدیم دی، وی اصل د مبتدا چې دی التقدیم تقدیم دی. اصل د مبتدا څه شی دی تقدیمه. اوس قاعده کلیه درته ښایي د اصل خبره مخکې موږ تاسو کړو مولوي صاحبانو دی راغی د اصل نه تعبیر کې په مایم بغي سره. غرض د شارح تعین د اصل معنا د اصل کوي ځکه چې د اصل د پاره معنی کثیره دي، نو شارح تعین وکړي چې دلته په معنا د راجح سره یو. دویم غرض په دې سره د په د سوال د تاویل چې په مبتدا کې تقدیم دی، نو بیا په کار دا چې فی الدار زیدون ترکیب دی ناجایز، ځکه فی الدار خبر مقدم دی او زیدون مبتدا ده، حالان کې خلک وایي دا ترکیب جایز دی. شارح جواب وکړي چې اصل په معنا د قانون او د قاعدې سره دی ځکه نه دی بلکې اصل په معنا د ما ینبغي سره دی، یعنی مناسب دا ده چې مبتدا د په خبر څه شی وي وړاندې وي. کله که نو خو د مناسب خلاف پر راغلی د قاعدې خلاف ونه ده راغلی. نو دی وی واصل المبتدا ما ينبغي يكون المبتدا عليه اذا لم يمنع مانع التقديم على الخبر لفظا، لان المبتدا ذک مبتدا ذات او خبر حال من احوالهما او ذات مقدم په حال باندې، ځکه حال چاته ثابتېږي ذات ته ثابتېږي، نو چې حال ذات ته ثابتېږي نو ذات به مقدمي په حال باندې. بلې ته ګوره ومن سمع من اجل ان الاصل في المبتدا التقديم لفظا،
د دې وجه نه چې اصل په مبتدا کې تقدیم دی لفظا جاز قولهم جایز دی دا قول د دوی فی داره زیدون فی داره الک فی داره مضاف مضاف الیه دی دا دار او دا ضمیر راجع دی چاته زید تنو کته مناسب نو دا خبر او زیدون چې دی دا مبتدا ده نو کته ازمار قبل ذکر راغی و را دي ازمار قبل ذکر په دې عبارت کې صرف لفظا راغلی رتبتن نه دی راغلی او ناجایز هغه ازمار قبل ذکر دی چې کوم لفظا او رتبتن دواړه او دې کې مولوی صاحبانو ازمار قبل ذکر لفظا ولی دی رتبتن نه دی ځکه زیدون مبتدا ده او فی داره خبر دی او رتبه د مبتدا مقدمه په رتبه د چا باندې د خبر نو دا ترکیب جایز شو مع کون ضمیر سره د دینه چې ضمیر راجع دی زید متأخر ته لفظا لتقدمه ځکه دا زید مقدم دی رتبتن ولی لاصاله التقدیم وامتنع قولهم صاحبها فی الدار او دا قول د عربانو چې دی دا منه دی چې څوک وایي صاحبها فی الدار نو صاحبها مضاف مضاف الیه دا خبر دا مبتدا او فی الداری چې دی دا خبر نو دا ها ضمیر راجع دی چاته دی دار ته دا ترکیب ناجایز دی ولی ناجایز دی لعود الضمیر الی الدار ځکه دا ضمیر راجع چاته دی دار ته دی وهو فی حیز الخبر هغه په حیز د خبر کې دی الذي هغه چې اصل دغه تاخیر دی نو فیلزم عود الضمیر الی المتاخر لفظا ورتبه وهو غیر جایز نو مرتبه د خبر مؤخری او دلته لفظ کې مولوی صاحبانو څه شی شه مؤخر شه او د صاحبها ضمیر دی ورته راجع کا نو ضمیر دی راجع کا هغه شی ته چې هغه مؤخر دی لفظ نو رتبتن دواړو دا ناجایز دی ازمار قبل ذکر جایز په هغه ځای کې چې څه شی وي تنها لفظا راشي او رتبتن نو د ذکر لفظا او رتبتن دواړه راغلی دی بلې مسلې ته ګوره دی وی وقد یکون المبتدا نکرة مولوی صاحبانو قد راغی یکونو باندې داخل کو تاسې قانون ذکر کړی کله چې قد په یکونو باندې داخل چې نو څه شي اکثرا دغه نه کلیه نه ده اکثرا خبره ځکه کو قرآن شریف کې آیت دی قد یعلم الله المعوقین نو قد یعلمو کې ګوره قد داخل دی په چا باندې په یعلمو باندې نو دې ځکه معنا اوس موږ څنګه کوو چې کله ناکله خدای تعالی پوهېږي دا معنا ګوره صحیح نه ده دې ځکه نو اکثره دا ده چې قد کوم ځای کې په مضارع داخل شي نو څه به پیدا کوي او کله به تقلیل نه پیدا کوي تحقیق به پیدا کوي و چې هر کله اکثر خبره دا شو نو اوس راشي دي ځینه معلومیږي مولوی صاحبانو چې دا مبتدا به دا معرفه وي او نکره به نه وي دا ولې ځکه قانون دا دی چې دا خبر دا یو به اثبات ته حالت دی مبتدا لره او حکم دی په چا باندې په مبتدا باندې او حکم څوک په مجهول نه کوي حکم څوک په مجهوله ته چې حکم په یو چا کې خو به درته معلومي بیا به رالګېږي د نفي د اثبات یو حکم به پکې چې هر یو داسې صورت هم پیښیږي چې کله نکره مبتدا واقع شي خو دغې دپاره خپل صورتونه دي هغه درته بیانوي وقد یکون المبتدا نکرة ګوره کله به مبتدا نکره وي کله اذا تخصصت چې کله پکې تخصیص راسي بوجه ما په یوې وجه د وجوه سره په یوې وجه د وجوه سره په نکره کې تخصیص راغی نو مولوي صاحبانو څه شی دی ما ته اوس وګورئ یو تعین دی او تخصیص دی کې فرق دی ګوره تعین کې څه شی مولوي صاحبانو تخصیص کې چې د قلت د شرکاو وي تخصیص کې او په تعین کې عدم د شرکاو وي تخصیص کې قلت د چا وي الکه دا شی د دوه افرادو په منځ کې دی خو د یو پورې مخاص کا د یو پورې مسشی کا او تعین کې عدم د شرکاو وي هلته بیخي شرکت وي نه چې کله دی ویلې فلان بس فلان دی د کې شرکت نشته کله چې دی ویلې زیدونه نو د کې شرکت شته حیوان ناطق المعز تشخص ته خپل تشخص لري ګوره دا قاطع دی د سره پکې شرکت شته نه او چې کله دی ویلې عبد مؤمنون نو په عبد مؤمنون کې ګوره قلت د شرکاو دی قلت د چا دی قلت د شرکاو څنګه دی ګوره عبد دوه قسمه دی عبد یو کافر او بل څه شی خو ګوره دې کې زما عبد نه کم عبد مراد دی هغه مؤمن مراد دی نو بیا په مؤمن کې بیا د نبی ته تعین شته خو ډېر شی دی که نه نو په تخصیص کې قلت د شرکاو وي عدم د شرکاو نه وي نو د دې وجې نه کله چې مبتدا نکره و په دې نکره کې په یوې نوع د انواعو تخصیص راغی نو د دې ابتدائیت صحیح دی ولې ځکه هلکه ایک من کل الوجوه تعین پکې نشته دی من بعض الوجوه تعین خو پکې راغی نو حکم کول ورباندې څه شی دی صحیح دی حکم کول ورباندې څه شی شو نو دې درته وایي ګوروس وقد يكون المبتدا نكرة وان كان الاصل فيها يكون معرفة سره د دینه اصل په مبتدا کې دا چې دا به معرفه وي ځکه لان للمعرفه معنى معينا او معرفه لره معنى معين او مطلب مهم الكثير الوقوع في الكلام انما هو الحكم على الامور المعينه مطلب مهم دا چې حکم دی پچاو شي
په امور معینه وشي، په مجهولاتو خو څوک حکم نه کوي چې یو شی د مجهول وي ته پې حکمونه کوه. ولکنه لا یقع نکرة علی الاطلاق، لیکن دا نکره علی الاطلاق مبتدا نه واقع کیږي، بل اذا تخصصت، بلکې هغه صورت کې دا مبتدا واقع کیږي چې کله د دې تخصیص وشي په یوې وجې د وجوه سره، بوجه ما من وجوه تخصیص، اذ بالتخصیص ځکه په تخصیص سره یقل اشتراکها، کم شي اشتراک د چا د دې، فتقربون دا نږدې شي معرفې ته. مثل قوله تعالی ولعبد مؤمن خیر من مشرک، لعبد مؤمن موصوف و صفت مبتدا د خیر من مشرک دی خبر دی. فإن العبد اوس ګوره دې کې ګوره تخصیص په چا سره راغلی؟ په صفت سره، تخصیص په چا سره راغلی؟ فإن العبد ځکه عبد متناول دی مؤمن او کافر لره، وحيث وصف بالمؤمن چې کله صفت د مؤمن راغی نو تخصص بصفت، نو د تخصیص په صفت سره راغی، فجعل مبتدا، نو دا مبتدا وګرځولی شو، وخير خبره، وخيرنا. ومثل قولك رجل في الدار امرأة فإن المتكلم بهذا الكلام، څوک چې وایي په دې کور کې سړی دی او که ښځه، نو ګوره دته دا علم شته چې ان احدهما في الدار، چې یو په دې کور کې شته، یو خو شته، په دې خو یقین دی، یو خوشته خو تعین کې لانجه ده. نو فیسأل پختنه د مخاطب نه کې عن تعین، نو فکأنه قال أي من الأمرين المعلوم كون أحدهما في الدار كائن فيها، نو فكل واحد منهما تخصص بهذه الصفة فجعل رجل مبتدا وفي الدار خبره. ومثل قولك ما احد خير منك، الک دا احد مبتدا ده، نکره ده مبتدا واقع شوی ده، فإن النکره فيها وقعت في حيز نفي، په دې کې دا واقع نکره واقع شوی ده په حيز د چا کې؟ د نفي کې. نو فافادت عموم الافراد، نو د افاده وکړه د عموم د چا؟ د افرادو، او د شمول د هغې، نو فتعینت وتخصصت، نو په دې کې تعین راغی او په دې کې څه شی راغی مولوي صاحبانو؟ تخصیص راغی. تعین او تخصیص په کې څنګه راغی؟ قانون دا دی نکره چې کله واقع شي په حیز د نفي کې، په سیاق د نفي کې، افاده د چا کې مولوي صاحبانو؟ د عموم کې. نو چې نکره په حیز د نفي کې واقع شوه، فایده د عموم د افراد راولي، نو متعینه او څه شی شوله؟ متخصصه شوله، یعنی لږ نه هغه څومره افراد چې دي هغه شمول هغه ټول ته نه مراد کوو. نو په دې حیثیت په کې څه شی دی؟ بیا تعین دی. نو دی وی بل هو څه شی؟ فإنه لا تعدد في جميع الأفراد بل هو أمر واحد، وكذا كل نكرة، هر نکره چې واقع په اثبات کې شي قصد بها العموم، نو په غیر سره هم عموم قصد کولی شي. لکه تمرة خير من جرادة، تمرة خير من جرادة، الک تمره واحده دا غوره ده د چا نه؟ د جرادې نه. نو دې کې راله ګوره تمرتون په اثبات کې واقع ده، نو دا به مفید د چا وي؟ د عمومي. ومثل قول ما، په مثل د دې قول د دوی باندې چې هغې وایي شر اهر ذانب، الک شر نکره ده مبتدا واقع شوې ده، نکره دی وی لتخصص یا بما يتخصص بها الفاعل لشبهه به، تخصیص راغلی ده دی په هغه څیز باندې چې په هغې سره تخصیص د فاعل لازم د وجې د مشابهت ته دی نه ولې اذ یستعمل فی موضع ما اهر ذانب الا شرنا. اصل کې ګویا کې د عبارت معنا دا جوړېږي، نه دی غپولی، نه دی غپولی خاوند د داړو، مګر چا غپولی دی؟ شر. ګوره تخصیص د فاعل چې راته نو تخصیص د دې سره وما يتخصص بالفاعل قبل ذکره وصحة كونه محكوما عليه بما اسند اليه، فانك اذا قلت قام علم منه ان ما يذكر بعده امر يصح ان يحكم عليه بالقيامه. کله چې تا قامه ویلې فعل دی، نو د دې خپله ذهن ته راځي چې لکه کوم شی د دې قامه نه بعد ذکر کېږي، نو هغه داسې یو شی دی چې په هغې باندې د حکم د چا صحیح وي؟ د قیامه صحیح وي. فإذا قلت رجل فهو في قوة رجل موصوف بصحة الحكم عليه بالقيام. او دا ځان سره یاد کړئ چې دا شر اهر ذانبین کې ګوره دا د سپي غپا دوه قسمه ده، یو د سپي معتاده غپا دی او غیر معتاده ده. یو خو د عام چې غاپي، یو سپیان یو رقم آواز کوي کله کولې وهي، د اطرافو کې دا قانون دی چې سپیانو داسې اوږده غړانګې شروع کړي کولې مولې وایي، نو خلک وایي خدای دې خیر کړي دا اواز داسې ډېر خوندور نه دی. دیکھیں نو دې اواز باندې خلک بدپالي نیسي، نو چې بدپالي پې نیسي نو دا ویلو شر د اهر ذانب خاوند د داړو یو غپو څه قصه خو ده. نو دی خپله درته واعلم ان المهر للكلب بالنباح المعتاد قد يكون خيرا. سپی چې په معتاد غپا غپیږي نو هغه هر وخت شر نه وي، کله خیر وي. خیر کله ګوره کما اذا کان مجیء حبیب، دوست را روان دی خو سپی خو غتم غاپي، نو ګوره دا غپا خو شر نه ده. مثلا وقد يكون شرا او کله شر وي، کما اذا کان مجیء عدو چې کله راتګ د چا وي د دښمن وي. او المهر له بنباح غیر معتاد،
هغه چې سپی غپی په نباح غیر معتاد سره یتشاءم به خلق په غیبت پالی نیسي نو فیکون شرا لا خیرا نو فعلى الاول يصح القصر بالنسبه الى الخير فمعناه شر لا خير اهر زانابن وعلى الثاني بنا په دویم لا يصح نو فيقدر وصفنا حتى يصح القصر فيكون المعنى شر عظيم لا حقير اهر زانابن وهذا مثل يضرب لرجل قوي ادركه العجز في حادثتنا او دا مثال چې دی دا وایي یو مثال دی چې بیانېږي د قوي سړي دپاره چې هغه یو عاجزي یو حادثه کې یو عاجزي راګیر کړی نو هغه دپاره خلک دا مثال بیانوي. د داسې نورو ښکلو ویډیوګانو لپاره زموږ د الجامعه دارالاحناف کابل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ.